السلام علیکم وای ټلینار خرڅ شو نو د دې مطلب دا دی چې د ټلینار کم سرویسز دی هغه به ختم شي نو اوس ایزی پیسا خو د ټلینار لانچ شوی یو مایکرو فایننس بینک نو دا ختم نو کو د ایزی پیسا په اکاونټس کې چا پیسې پرتی او هغه دې وی نستلې نو پیسې دې لاړې خبر به دې اورېدلې ګوره په اسانو الفاظو کې دې پویم په دوو خبرو دې پویم چې دا کار شوی سچل شوی دی چې ټلینار خرڅ شو خبره کېږي بل چې شوی دی دا شوی ولې دی په دې باندې پوهه ستا دپاره ډېره اهمه ده چې ته په ډېر پوینټس باندې پوه شوی دی ځینې ګوره داسې کار دی که نه چې دا کم خبر روان دی چې ټلینار خرڅ شو نو دا د ټلینار د خرڅولو دا خبر د یو کال نه د مخکې نه روان دی دا ټلینار والا د یو کال نه کوشش کوي چې مونږ د خپلې کمپنۍ خرڅه کړو دوه خپلې دوه پردۍ کړو ورسره دام وایو چې وسیلی دې نه کړم او د پاکستان نه اوزو دا پاکستان ته را ننوتي تقریبا په 2005 کې ټلینار کمپنی دا د ناروې صحیح ده اوس داسې کار دی چې د تېر کال نه د دوی نیت شو چې یاره بس داسې کار دی چې زمونږ ګټه وټه دلته کمه ده مونږ کډې کوډې نغاړو او اوزو د دې ځای نه نو اوازونه یې شروع کړه ټلینار والی په کبال په چپړو په ټیمانو نو د ټلینار د خرڅولو دوی په هغه ځای کې کوشش کوو په کم ځای کې چې سړی د روپۍ 15 اتا نیځونه وي دلته خو چاته ووایه چې هلکه دا 6000 روپۍ یا ته به که په 500 روپۍ یې راکې خو یلمې کې نه یلمه نو دوی ته اصل کې ګاک نه میلاوېدو مضبوط ګاک ورته نه میلاوېدو نو یو کال نه دوی کوشش کوي چې چا سره سم مضبوط ګاک راسته میلاو شي چې دا شی پې ورخرڅ کړو چې زوی دې ځای نه آخره کې یو کال بعد اوس دوی ته داسې ګاک میلاو شو چې د دوی پې زړه اوبه وڅکلې هغه ګاک څوک دی هغه ګاک دی پی ټی سی ایل پاکستان ټیلی کمیونیکیشن کمپنی چې کومه ده مخکې به ټلیفونونه نه وو په کلي کې بس یو ټلیفون و باقي به ټول خلک هغه کور ته یا هغه دوکان ته راتلل د هغه ځای نه به یې خبرې کولې د خپلو رشته دارو سره اوس خو ختم شو اوس خو د موبایل فون دور شو نو د دوی خو هم تقریبا اکسټینشن روان و ختمېدلو والي و دغه انټرنیټ د اپټیکل فایبر په تھرو باندې به کنټرول کول بس اوس دغه شان کمپنیانې دوی دي په ایڈوانس لیول باندې خپل ځان بیا موډیفای کوي دا کمپنی د پاکستان د خو په دې کې د پاکستان د ګورنمنټ صرف 62% 25% شیئرز دي ښه د پاکستان د ګورنمنټ باقي تاته پته شته 38% شیئرز د ایتیسولات دي د ایتیسولات کمپنی دا هغوی په کې دومره شیئرز دي دوی یوفون هم اخیستی دی یوفون هم دوی د دقې د وجې نه واخیستو چې په دې اډوانس لیول کې ځان وردن نه کړو دا کمیونیکیشن ټلی کمیونیکیشن کم دي یو چې دا قسمه سیزونه اوس مونږ سپورټ وساتو موډیفای یو کړو مونږ یې وچلو نو اوس ټلینار والا سره آخره کې دوی ډیل ډن کړو دوی ورته وایي چې داسې کار به وکړو چې 1 روپۍ در کوم د دې نه دلته 1 روپۍ هم سیوانه در کوم روپۍ خله ډالرو خبره نه کوم 108 روپۍ دلته در کوم نو ټلینار والا وي مونږ د خدای نه دقه غوښتله چې داسې ډیل لا سره وشي بس د دوی په زړه اوبه وڅکلې دوی ویل چې صحیح ده ډیل ډن کار به اوس مخکې کېږي نو خبر خور شو چې ټلینار خرڅ شو نو ټلینار دوی واغستو صحیح ده اوس د ټلینار تقریبا یوزرز دي 45 میلیون سلور نیم کروڑ سبسکرایبرز 45 میلیون سبسکرایبرز یوزرز دا د ټلینار دي دا په تیاره باندې په 1.8 روپۍ باندې پی ټی سی ایل واخیستو اوس خبره دا ده چې د پی ټی سی ایل په سر باندې سنډه خپل نه وکیښو دی چې دوی 1.8 روپۍ ورکولې 45 میلیون یوزرز یې واخیستل اوس به هر څه ختم کړي تس نس دوی ځکه واخیستل چې دا سیز اوس مونږ مینټین وساتو مونږ یې وچلو دا ټیلی کمیونیکیشن اپریشنز مونږ اوس وکړو نو لحاظه چې کوم سیزونه دي هغه په خپل ځای بحالي څه موډیفیکیشنز یې هغه به دي کوي نو ستا ایزی پیسا اکاونټ ته خطره نشته دی د دې دا مطلب دی د دقې دپاره په ټویټر باندې مخکې ټویټر نوم اوس ایکس نوم دی هغې باندې افیشل اکاونټ نه ایزی پیسا والا ټویټ وکړو چې زمونږ مایکرو فایننس بینکنګ سیستم جدا یو پورشن دی لحاظه چې کوم خبر خور دی دا افواده ستاسو اکاونټس بالکل محفوظ دي هېڅ هم دې ته نشي کېدلی او چې دی اغستې هم دی نو دی چلی چې څه چینج کوي هغې نه به تا بر وخت خبرئ او دغه جدا پورشن دی نو څه مسله د هغې نشته دی خبره کلیر شوله ښه نو چل خو دا وشو چې ټلینار په دې طریقه باندې خرڅ شو خبره اوس دا ده چې د ټلینار دوه خپلې او دوه پردۍ ولې کړې وتښتېدو ولې د ملک نه د پاکستان نه ولې وتښتېدو نو ګوره دا ټیلی کمیونیکیشن کمپنیز نه دي دې کې یو ټرم استعمالیږي چې هغې ته مونږ وایو اے آر پی یو ته لومبیا ځان په دې پوهه کړه ایوریج ریوینیو پر یوزر دا ټیلی کمیونیکیشن دا ته چې ټل کو اورې دې مطلب د ټیلی کمیونیکیشن کمپنیز ښه ټل کو ټیلی کمیونیکیشن کمپنیز ښه اوس اے آر پی یو څه مطلب دی ایوریج ریوینیو پر یوزر مثال کے طور پر دا ٹلینار دے کنا دا 45 میلیون یوزر دی دوی چی سمرا کارڈونا ایزی لوڈی پیکیج اخلی کم ریوینیو چی دے را جمع کئی گٹ را جمع کئی اٹ اگا چی ٹول راوالی پا دی 45 میلیون یوزرز بانی تقسیم کی نو دا دین چی سر رالل
هغه به هغه ګټه وي کوم چې دا ټیلینار والا د یو کس نه کوي. اوس چې د یو کس نه په یو میاشت کې څومره ګټه دا ټیلی کمیونیکیشن کمپنی کوي دقې ته مونږ وایو اے آر پی یو. د دې نه دوی اندازه لګوي چې ګټه په کوم ځای کې سیوا ده او په کوم ځای کې کمه ده، کوم ځای ته لاړ شو د کوم ځای نه وتښتو. نو ایوریج ریوینیو پر یوزر، نو اوس تا ته پته شته دا په پاکستان کې څومره ده؟ 0.8 ډالر پر منت. د دې دا مطلب شو چې یو ټیلی کمیونیکیشن کمپنی لکه مثال کې طور پر ټیلینار شو، زونګ شو، جیس شو، دا په ټوله میاشت کې د یو کس نه 0.8 ډالر ګټي بس. نو دا اے آر پی یو ویلیو کمه ده ځکه دوی خپیس پکی او اوزی. تا ته پته شته په عام دنیا کې ایوریج اے آر پی یو ویلیو 8 ډالره چلیږي، ښه په یو میاشت کې 8 ډالره دوی ګټلی شي د یو کس نه، صرف د یو کس نه، او دا په ملیون کې کسان. نو دا خو لس چنده کمه شوه کنه. په انډیا کې 2 ډالره ده، تا ته پته شته. په بنگلادیش کې 1.6 تقریبا 1.5 ډالر ده. نو دا ټول دی مخ کې پاکستان په اے آر پی یو ویلیو کې وروسته دی، ځکه ټیلی کمیونیکیشن کمپنیز د ټیلینار غوندې کې کسان د هغه ځای نه ځي. یوازې دا وجه نه ده، نور هم دي، هغه درته ویم. نو د دې لو اے آر پی یو ویلیو د وجې نه هغوی وایي چې یاره ګټه وټه پکې نشته، د پیسې زمونږ سیوا خرڅ کېږي، نو راشه بس اوزه. اوس دا اے آر پی یو ویلیو ولې کمه د پاکستان کې؟ ښکاره خبره ده اقتصادي حالات د پاکستان صحیح نه دي، هغه خراب دي، او د روپۍ ډی ویلیویشن هم شوی دی، ډیپریشیشن شوی دی، روپۍ هم سپکه ده. او د هغې نه علاوه مین وجه په ټیلی کمیونیکیشن کې، تا ته پته شته دلته کې کمپیټیشن سیوا دی یار. یو خو زمونږ په علاقه کې چې یو کس کاروبار روان کی او خلکو ولیدو چې هلکه سړی خو پکې پیسې وکړه، ټول پاکې یو سیز پسې وینخلي. یو کس تیز رفتار واغست او خوند یې وکړو، ټولو پسې تیز رفتار یې اغوستی دي. یو کس ریسټورنټ کولاو کړو، نو ټولو پسې ریسټورنټ یې کولاو کړي دي، په ټک ټاک باندې به خلکو ستړي کړي. یو پرایویټ سکول کولاو شو، خلکو پیسې وګټلې، ټولو پسې پرایویټ سکولونه کولاو کړل. نو بای دغه شان ته کې یو کمپنی راغلې ده په ملیونز کې یوزرز نه پیسې وګټلې، ټول پاکې پسې شو. نو کمپیټیشن اوس هلته دومره شو چې کله اوس جیزم دی، واردم دی، زونګم دی، یوفونم دی، بر او ښکته دا ټیلی کمیونیکیشن کم دی اسرائیل، نو یوزرز تقسیم شو. نو چې تقسیم شو، نو ټولو ته اوس لږه لږه ګټه ځي. نو ټیلینار سوچ وکړو چې داسې کار وکړه چې په شریکه باندې چا نه پیسې واده، دلته به کمپیټیشن هم کم شي، یوزرز به ټول یو طرف ته راټول شي، نو پیسې به هغوی ځان له پیدا کوي، هغوی ته به پیسې برابرې پیدا کېږي. او زه به هم پیسې والم، نو په بل ځای کې به انویسټ کوم، د دوی د تایلینډ، ملیشیا، انډونیشیا نه ښه ریوینیو پیدا کېږي، د دوی اوس دا سوچ دی چلته انویسټ کو، نو هلته به ریوینیو سیوا پیدا کوم. نو په دې یو وجه نمبر ایک، ښه دا صرف یو وجه شوه چې په دې وجه باندې دوی ووتل، وجه نمبر ایک. وجه نمبر دو کله چې دا ټیلینار راغی کنه، نو ده وکتل چې یاره ګوره په پاکستان او په انډیا کې دی غربت سیوا، لہذا خپل کسټمر نه دي هغه لو انکم یوزرز دا ټارګټ کا. د داسې کار وکړو چې چا ګټه وټه کمی، غریب خلک خو سیوا دی په انډیا کې، مو پاکستان کې، نو دغه لو انکم یوزرز غریب خلک د ټارګټ کړو په ارزانو پیکیجونو، په ارزانو ریټونو باندې ولا سرویسز یې ورته پرووایډ کړو. نو په انډیا کې خدای یو سیز د دوی بالکل کامیاب شو، نو چې کامیاب شو په پاکستان کې دوی وکړو، په پاکستان کې کامیاب شو. اوس دلته یو چل وشو، څه چل وشو؟ ګوره په هغه وخت کې په 2005 کې چې دی رالی، نو دا اینډراید موبایل خو نه وي کنه، دا واټساپ او فیسبوک وای مو او دا شی نه خو نه وو کنه. نو دوی په وایس باندې مونږ چې کال کو، صحیح شو، او په یوز په ټیکسټ میسج باندې، ایس ایم ایس مخکې به ایس ایم ایس کولی کنه، په ایس ایم ایس باندې عام ټیکسټ میسج نه، په دې باندې فوکس وکړو. په دې کې په ارزانو ریټونو باندې پیکیجونه او سرویسز پرووایډ کړو، نو غریبو خلکو ته پته ولګي، د خلکو یاده کټلې نار خو ډېر ارزان دی، ټولو خلکو ټلې نار غسل شروع کړو، یوزر سم سی واشو. اوس داسې کار وشو چې زمانه اکدم چینج شول، اینډراید موبایل خلکو له لاس لر راغی، فیسبوک راغی، واټسایپ راغی، او ورسره ایمو، داسې قسمه کله چې دا سیزونه راووتل کنه، دا اپلیکیشنز او ټی ټی اپلیکیشنز غالبا ورته وایي، دا راووتل. په دې کټلینار لږ غونته کې لم لیړ شو، دې چې په دې ځای کې سترانګ هول پیدا کوو، نو خلک ته ټول دې خوا راولیدلي، د چا د نور لکه زونګ شو یا جیس شو، د چا چې پیکیجونه خو خلکو هغې ته ځان واړو، چې لکه دا چیز مونږ استعمالو بار ملکونو کې خبرې کوو، او د ده خو په دغه وایس او ایس ایم ایس کې نښتی و، نو سړی لږ غونته لیړ شو. یاد ساته د بزنس اصول دي، خپل کمپیوټر نه لږ غونته کې لیړ شو کنه، په سټ بدل د پاسه ختلی. نو سړی یو په دې ځای کې خراب شو، او خبرې د بزنس یو بل اصول هم دي چې ډېر د وخت نه دې کار وکړو هم به خرابېږي. دقې ته وایي بزنس، ځکه وایي چې بزنس نه دی. جیف بیزوس وایي چې بزنسمین به همیشه ینګ وي، ینګ مطلب دی به کار کوي. دا تا ته چې ښکاري سړي غټ غټ کاروبارونه کولاو کړي دي، مړه اوس ډډه ووه او ګټه به کېږي. زما ورور کوم کس چې ډډه ووي کنه، هغه په دې دنیا کې پاتې کېږي،
اما گلی کی ډړوال نشته د اینشټاین خبره ده جون مثال د سیکل په شان ته کې کاروان خو سید کنه روان نو سیکل که پځه ودره خو پریوزی نو د قشن دا چې کم قرار کاروباریان دي الکه په کمنټ سیکشن کې وای تاسو ته پته چې پځه کې ناس د کاروبار د لاړې فلاپ شو پځه ناس ته نشته مطلب زما د خبره نه دالې چې په دې دنیا کې سلطه ته د مهنت ملایويږي مهنت بری ګولر کې شارپ مایند بساتی اوقابی نظر بساتی په کیلومترو باندې بلری ګوري پراپر ټایم بسې کېل نه لګ مخ کې نه لګ روس ته خاص کړ چې دسي غټ غټ بزنس چلے گینیزی نو کې استاد مخ څنګه پرې وته نو دسي کار وشو خو خبره لره تا وی ګو دسي کار وشو کنه چې زما ورا دی دغه رااله 3G 4G نتورک چې کله رااله 3G 4G نه دی دا چې کله رااله نو ټلینار والا خو یو پیره کتلی چې مونږ له غونډه کې روس ته شوی نو دا د 3G نه چې 4G کله رااله نو دسي کار وشو چې ټلینار والا ځان ټیټ کو چې دا ټول نه مخ کې به ظالم نو دونه مخ کې واغستو دا 4G نتورک 3G مخ کې هغهسته 4G په دې باندې تقریبا 400 ملیون ډالر دوی خرچ کړو او دا سوچ نه کو چې ما کم یوزرز جوړ کړی کم سبسکرایبرز می جوړ کړی دي کم خلک می جوړ کړی دي 45 ملیون زما سره هغه ټول غریب خلک دي او 3G 4G چې اول روه تو خو په انډراید موبایل کې استعمالیږي ښکار خبره دا انډراید موبایل چې اول روه تل نو تاته پته ده هر چا څه خونو هر چا خدا پی جندلم نه بل چا سبه چولی دی لکه وی ټچ موبایل دی وسره ټچ موبایل به وته اوس خلک لګ اډوانس اوس ار چا سره یې کنه اغه وخت خونو او د سوچ نه کو چې زما خلک کومه غریب خلک ټارګټ کړي اغه می جوړ کړي دی اغه سره 3G 4G د پاره موبایل له کم ځای نه راشي نو له هازه د پدې چې کمی پی سی ولا ګولې اغه د واپس ټرن بیک ورن کو واپس ولا ګټه ورن کړه ځکه د غلطه کې سوچ ونه کو د دخلک چې دغه انډراید موبایل ته وړیدل وړیدل هغه کې غټ ټایم لګیدل او غټ ټایم پورې د انویسټمنټ تیت تر بتر شویو نو د دې دوه سیزونونو دته یو جړپ ولګیدو دا سړی د دغه نم خراب شو نو د هغه نه بعد د شکار وشو چې د دوی زړه خو اسرو رو مات شو خله دین علاوه چې دین یو نو ریزنز مو لکه مثال کې تور پر په د لایسنس ایشوز شو چې لکه لایسنس غسل شو یا د هغه د رینیول د لپاره کم فیس ده نو د هغه فیس هم د عدالت نه لانجی کونجی وی رینیول نه کیږي فیس جمع نه شوه او فیس جمع کاو لایسنس نه دی ملاو شوه دا ایشوز مو دم پکې سن اسی ایشوز نو دا هغه د وژنه ټلینار والی وی چې لکه د شکار بوکو چې دا بلستنې بروستنی کټونه کډه کډه بون غاړو دا شی په چا ور خرڅ کو د دې زنه زوزه کچې ای ار پی یوم کوم دا د پاسه په 57 چې یوم اوس په کې د سیمه سلیم نو مړه بل کس به دلته چلی مونږ به د سیمه مارکیټ ته لاړ شو چې دلته کمپټیشن ډیر نی او انسان او خيار انسان هغه دی چې د خپل غلطون زد کړو کې زد کړو مونږ کړی ځان به کامیاب کو لهذا لاړ خزمه یو خبره بده موره او خيار انسان هغه دی چې د خپل غلطون زد کړو کې د اغینم او خيار انسان هغه دی چې د بل د غلطون زد کړو کې او د بل غلطي خودل تا ته د استاد کار دی په دې وجه باندې د بل غلطي یا خپل قتل د کتاب نه کتاب هم تا ته یو قسم ل چې چا دې کلی هغه ست استاد شو یا د استاد نزد کول د حد نسې ولا لازمي دي لهذا ټلینار په دې طریقه باندې د پاکستان نه اوته اوس ته په اخر کې یو خبره وکم د دې ټلینار بار کې یو بل خبر هم سوخ کې مشهور شوی و چې کله په ډنمارک کې ګستاخی شوی و په ناروې کې او خبره دا و چې ټلینار چونکې د ډنمارک کمپنی دا ګستاخی هلته شوی ده د دې نه بایکاټ وکړي ځینې خلکو ته بایکاټ کړو ستا په خیال هغه بایکاټ هم دلته نقصان ورکو کنه ورې نه کو د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړه خصوصا ثبوتونه سې انالیسز ورسره مولیکا جزاک الله